بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سورة نساء سلورمک سفارہ آیات نمبر 5. د دین مخکې د مہر ذکر تیر شو او د یتیمانانو د حق ذکر تیر شو چې تاسو یتیمانانو لا حق ورکوئ، د حق مه ایساروئ د ځان سره، او مهرونه بیبیانو له ورکوئ تر څو چې د هغې د زړه نه معافي نه وي کړی. کو د زړه نه د معافي وکړي نو خیر دی، کو بیا تاسو چې کوم دی د هغې حق وخورئ ستاسو دپاره بیا حلال دی. خو چې معافي د زړه نه درته نه کړې نو د هغې حق په ورکوئ. نو یو طرف ته د یتیمانانو حق ذکر شو چې تاسو د یتیمانانو له حق په هر حال کې ورکوئ او د بیبیانو مهرونه په هر حال کې ورکوئ. نو ظاهر کې د انسان ذهن د دا خبر راځي چې په هر حال کې به چې کوم دی د یتیم حق ورکوئ. کو په یتیم کې د حق د اغستلو صلاحیت وي او کو نه وي، کو یتیم د خپل مال حفاظت کولی شي او کو نه شي ورکولی، ظاهر کې د انسان ذهن د دا اشکال راځي چې کو ماشوم یتیم دی دره به خامخا دا حق ورکوي په دغه ټیم باندې، کو دی د خپل مال حفاظت کولی شي او کو نه شي کولی. نو د دغه اشکال او د دغه شک او شبهې د لرې کولو دپاره الله رب العزت دی آیات کې فرمایي چې کله ماشوم لا کم عقل دی، ماشوم دی د خپل حق نه ادا کوي، ځکه دی ماشوم دی اسې نه دی په نشو تماشو باندې راوړي، اسې نه د خپل مال دی په لوپرو باندې ختم کړي. نو چې دی کله بالغ شي او دی بلوغ ته ورسېد بیا به ټریننګ وکړي، امتحان به وکړه، یو څو پورې پیرې بازار ته ولېږه، نو که تا ته د هوښیارتیا معلومه شو نو وله ورکړه، او که ته معلومه نه شو نو بیا د امام صاحب په نیز باندې 25 کالو پورې ورته بیا هم صبر وکړه. که 25 کالو پورې دکې هوښیارتیا راله نو د حق ورته حواله کړه، او که پکې راغله نو بیا ورته هم حواله کړه 25 کالو نه پل بیا دې پوه شه کار یې پوه شه. نو دې کې الله پاک دا ذکر کړي چې هر حال کې به ماشوم د حق نه حواله کوي یتیم ته، بلکې دې چې د حق ته اصولولو صلاحیت پکې پیدا شي حق پوته حواله کوي. نو دې کې فرمایي ولا تؤتو تاسو مه ورکوئ السفهاء کمکلانو ته اموالکم خپل مالونه، یعنې د دې د مالونه د کمکلانو ته مه ورکوئ التي هغه مالونه جعل الله چې الله ګرځولي دي لکم ستاسو دپاره قیاما سبب د قیام، سبب د گزارې، یعنی دا مال د انسان د گزارې سبب الله ګرځولی دی. مال چې له ورکړي په دې مال سره دی چې ډوډۍ کي، په دې مال سره دی ځان له کپړې علي، نو دا مال د انسان دپاره د گزارې او د گزاران سبب دی، د انسان د قیام سبب دی دا مال. نو هغه مالونه الذي هغه مالونه جعل الله چې ګرځولي دي الله پاک لکم ستاسو دپاره قیاما سبب د گزران، سبب د قیام، ورزقوهم تاسو ورکوي دی تا، ورزقوهم تاسو رزق ورکوي دوی ته، فیها د دې یتیمانانو د مالونو نه،
وکسوهم او کپڑے ور اغوندوي دیتا د یتیمانانو ته وقولو تاسو وای لهم د یتیمانانو ته قولا معروفا خپل خبره نو یتیم د الله حق نه حواله کوي الله وی ولا تؤتوا السفهاء د یتیمانانو کمکلانو ته حقونه لا ما حواله کوي یو سړی یتیم شو الک یتیم پاتې شو یا جنې یتیمه پاتې شولا تر ته پاتې شو ماما ته پاتې شو نو دا تر به ورله تر هغه پورې دا حق نه ورګي مثال د ضرور مړ شو دی یو سړی او د هغه رور جیدات پاتې شو دی یتیم ته نو دی به دا جیدات دی یتیم ته تر هغه پورې نه حواله کوي قبضه به تر هغه پورې نه ورګي تر څو پورې چې دا یتیم عاقل او بالغ شوی نه دی تر څو پورې چې دا یتیم اوخيار شوی نه دی کو دی بالغ هم شي خو دی بیا هم کم عقل دی نو دا تر به بیا امتحان وکړي نو بازار ته به ولیږي چې ورشه ځان سره کپڑا والا جوړه والا پیزار والا نو دی بلل شي کپڑا پیزار به واخلي نو دا تر به وګوري چې دا کپڑا څنګه اغسته خولي اغسته که خراب اغسته پارزان قیمت اغسته کو بګران قیمت اغسته یو سو پیر به دسي ازمیخ وکي انسان ته پته لګي د سړي د اوخيارتیا او د کمکلتوب نو کو دی اوخياري چې دی بالغ شي خپل حق بوته حواله کی بچي د استاد بګا دا د استاد جیداد دی د استاد حق دی ستاره پلار نه پاتې شوی د استاد ځان سنباله او کو دی بیا کما کلی دی بالغ هم شو 15 کاله چې علامت ته بلوغ پکې نوی ظاهر شو چې ته په نظر نه لګي بعضی علامت د سیدی زنانه د لپاره جدا دي د نارینه د لپاره جدا چې هغه په انسان کې ظاهر شي هغه ته پته ولګي دا سړی بالغ شو خو بعضی وخت کې یو کس کمزوري وي په هغه کې علامات ته بلوغ په نظر باندې نه راځي دا هغه لپاره شرط دا دی چې د 15 کاله پوره شي کو الګ ته ګوجینه دا خو چې د 15 کاله پوره شو نو کو په دغه علامت ته بلوغت ښکاری او کو نه ښکاری خدا سړی به بالغ حسابي دی بالغ نو کو 15 کاله پوره شو یا به علامت ته بلوغ د 15 کالو مخکې ښکارا شو دی بالغ شو نو کو دی اوخيارو ترې په ازمیخ او کو وارث ولی په ازمیخ او کو دی اوخيارو نو خپل حق ته وته حواله کی او کنه دی اوخيار نو کما کلو لو پرو نو بیا به ته امام سی وو چې حق نه حواله کی 15 کالو پورې به دا تر انتظار وکي دا حق په ځان سره اوساتي د 15 کالو نو ورستو کو دې سړی کې عقل راغی د سړی زویو او سړی شو نو دا حق ته وته حواله کی او کو د 15 کالو نو ورستو به کوم سړی تو برانه غي نو بس دې جانه او کارې جان بس دا مال دی وته حواله کی دې پوه شکارې پوه 15 کالو کو انسان خپل سود بوت باندې پوه شي د 15 کالو نو ورستو به سړی تو نه راځي دغه بیا ټول عمر سړی تو نه راځي بس مال دی وته حواله کی دا مال دی الوزیه کړه ځان سره ساتي ورزقوه خدای دغه مال نه بده سور کی ورزقوهم د رزق په دل ورکی د خوراک او اسکاک په د یتیم د مال نه ولا ورکی دغه به ولا ورکی فيها دغه د مال نه وکسوهم او د جامه بس د څومره ضرورت دي د مال نه پوره کی وقولوا او ويب لهم د یتیمانانو ته قولا کریم خپل خبره بوته څه مطلب کو د یتیمانان باز انسانانو کې شیطانانی کړ یتیم بچي علم سي چې دا تر دا شیخ خړب کوي اخلي درنه دې راشي مال خپل مال راکړي دغه ماشوبي دې غوسه شي دا تر به د غوسه نه کې دا ټیم کې د جذباتو نه کار نه اخلي چې بس ته پوه شکار دې بشوایله نه دې بچي بچیا دا ستا مال دې خو صرف تعالی حفاظت کوم چې لوي شي دا به تعالی زه درکو نو خو خبره بوته کې دا نه دې په جذباتو کې راشي چې درکو مې دلنه یا دې په جذباتو کې راشي چې زه کوم زه خو تعالی ساتم نو چې ته خپل مال بربادول باندې خوشاله کنو بس وایله دا اوس نه برباد کړي څه بنوي په دې بودی بچیا دا ستا مال دی او تعالی ز ساتم چې ته کله لوی شي بالغ شي برابر شي په خپل خو بد باندې پوه شي نو دا بدل څه درکو نو دې به دغه ټیم کې جذباتي کیږي نه اگر کو دا یتیم رواره ته سخت خبر وکي خو دې د جذباتو نه کار نه لري وقول قولوا وی بدوی لهم د یتیمانو ته قولا معروفا خپل خبره ورته وي وبتلوا اليتامى او تاسو ازمایه امتحان واخله الیتامه د یتیمانانو امتحان واخله د یتیمانانو حتی تر دې پورې اذا بلغوا النکاح هر کله چې دی ورسیږي وخت نکاح ته وخت د نکاح ته ورسیږي وخت نکاح څه مطلب دی چې بالغ شي سړی بالغ شي کنه بیا د واده قابل شي حتی تر دې پورې اذا بلغوا النکاح چې دی ورسیږي وخت نکاح ته نو الله دومره فرمایي چې وبتلوا اليتامى تاسو امتحان وکړئ په یتیمانانو باندې حتی تر دې پورې اذا بلغوا النکاح چې دی ورسیږي وخت نکاح ته ټیم د نکاح ته
نو امتحان په وکړه چې د بالغ شو امتحان په وکړه بازار ته ولګه سودا مودا په وکړه ته پته ولګي فإن آنستم بیا ګجري تاسو ته معلومه شو منهم د دوینا رشدن اخيارتیا تابع امتحانو کو د امتحان نو رسو ته تر دې الک یتیم د اخيارتیا معلومه شو چې دا اخيار دي نو فدفعوا تاسو ورکړئ الیهم دوی ته د یتیمانانو ته اموالهم د دې اموالونه فدفعوا تاسو حواله کړئ تاسو ورکړئ الیهم د یتیمانانو ته اموالهم د دوی مالونه کو ته اخيارتیا معلومه شو مالونه ورکړه ولا تاكلوها او تاسو مخره د دې مالونو نه اسرافا په فزول خرچه سره وبدارا او په تلوار سره د دې مالونو ډېر په احتیاط کو په د باندې خرچه کین او په احتیاط په خرچه کین فزول خرچي باندې کوي چې هغه ته د یوې جوړې ضرورت دی ته ول دوه جوړې علي نه د مال دی د خو دې ټیم کې نه پويږي خو د په مال کې به ته احتیاط کوي په د به لګي خو په احتیاط په لګي په فزول خرچه باندې لګي ولا تاكلوها تاسو مخره هغه د مالونه اسرافا په فزول خرچه سره په احتیاط په د مال لګي وبدارا او په تلوار سره هم مخره په تلوار سره څه مطلب زر زر اغلو مل نیم اغلو ورګه نیم ځان لخوري زر زر ول د مال ختمه چې سبا دې رالوي شي زمانه تپوس لګي دغه چې سبا رالوي شي بیا زمان د جیدات اخلي کنه نو د څه باندې کې وبدارا او په تلوار سره ايکبرو د دیو یرینا چې دوی غټ شي بیا به اخلي زمون ايکبرو چې دوی غټ شي دی بیرانه بیا اخلي دی ویرینا بد د مال په تلوار سره نه خوري بس په ټیم با په د باندې د هغه مناسب چې کوم نه خرچه کوي زیاته خرچه به هم نه کوي فزول خرچي به هم نه کوي او تلوار به هم نه کوي زر زر په د باندې خرچه کوي په خپل ځان من نیم باغا نیم په خپل ځان چې زر زر ول د مال ختم کما چې سبا دې رالوي شي زمانه مال نه غواړي جیدات ولا ختمه نه ومن کان او هغه څوک چې وی غنیین مالدار فليستعفف پکار د چې وا نخلی فليستعفف پکار د چې دې ځان اوساتی د سنه د دې ماشوم د مال خو د سړی مالدار دی نو دی به د یتیم د مال نه ځان نه خوري دی به د یتیم د مال نه ځان نه خوري ومن کان او هغه څوک چې فقیرا غریب نو فلیاکل پکار د چې اخري بالمعروف د دستور مطابق کو دا تری غریب دی نو دی بیا دومره اندازه لکه دی د خپل ماشوم تربیت کوي نو دی چې تربیت ته د خپل یتیم بچی کوي نو دغه تربیت دی لږه غونډه کې منافعت ځان د پاره اغستی شي د زمان ځکه د تربیت یو کار دی کنه دغه تربیت مزدوری دا غریب وارث چې کوم دی دا غریب ولی دا د خپل یتیم نه اغست یتیم د مال نه اغستی شي او کو مالدار بیا د نشي اغست دی غریب دی او د تربیت کی دا هر ټیم خیال ساتي دغه مزدوری لږه مناسبه مزدوری دی اغستلی شي او کو مالدار دی بیا بالکل نشي اغستلی ها ومن هو سکان شي فقیرا غریب فلیاکل پکار د چې واخري بالمعروف د دستور مطابق زیاتې بنه کی بس دغه مناسب مزدوری دې اغستلی شي فاذا دفعتم پس هر کله دفعتم چې تاسو اواله کوي الیهم د یتیمانانو ته اموالهم د دې مالونه فاشهدوا پکار د چې تاسو گواهان جوړ کړئ فاشهدوا تاسو گواهان جوړ کړئ علیهم په هغوی باندې چې کله تاسو یتیم پاتې شو نو په هغه ټیم به گواهان راغونډي دوا د هغې مخکې به د دغه یتیم مال جیدات چې څومره دی هغه به ولیږي د گواهانو په مخکې چې دوره جیدات زما د یتیم ورواره زما د یتیم خوري پاتې شو چا سره چې یتیم په تربیت کې نو هغه به ولیکي هغه لیکلو بیا دوه گواهان جوړ کړي نو بیا چې کومه خرچه په ده باندې کوي هغه به لیکي د ځان سره دوره لګېدلي دي دوره په تعلیم ولګېدي دوره په خوراک ولګېدي دوره په ډاکټر باندې ولګېدي دا به لیکي نو بیا چې کله اواله کوي نو بیا به گواهانو مخکې لیکل به راواخلي د گواهانو مخکې به ورته اواله کړي نو دا گواهان جوړول او دا لیکل دا مستحب دي نو دا به کوي فاشهدوا تاسو گواهان جوړ کړئ علیهم په دوی باندې وکفا بالله او کافی دی الله پاک حسیبه حساب غستون کی الله پاک د لیکلو سو اجت نشته خدای لیکل د دې سړي لپاره دي د انسانانو لپاره دي چې سبب سو غلط تهمت اون لګي الزام به سو اون لګي چې درواره ماري خوړلې ا دې درواره پر ځل کې دارا نشي چې زما د تر زمانه مال خوړلې نو د دې لپاره دا گواهان جوړول د لیکل نور الله ته د لیکلو ضرورت نشته خو د انسانانو پیدا لپاره دی وجه الله پاک وي تاسو لیکل وکړي
او دا مستحب دي. للرجال د سړو دپاره نصیب حصه ده مما د هغې نه ترک الوالدان د هغې نه ترکه چې پرېښي وي الوالدانې د مور او پلار والاقربون د خپلوانو. اصل کې دا د نبی علیه الصلاة والسلام د زمانې نه مخکې د جاهلیت په زمانه کې د هغوی دا رواج او دا رسم و چې کله به مور وفات شو یا به پلار وفات شو یا به بل یو وارث وفات شو نو هغوی به زنانه له حصه نه سره نه ورکوله. خو زنانه بالغه وه که نابالغه وه خو حصه به یې ورله نه ورکوله. دی د حصې نه ایستې وه لکه څنګه چې مونږ پښتانو ایستې دي زنانه پښتانه هم نه ورکو حصې. دا سخت ګناه دی. سیدالابرار مولي صاحب د موبایل باندې راځي هغه یو کس تپوس وکړو چې مولي صاحب جومات ته راځم نو ګس خپره مخکې کوم او که خی خپه وي هغه ورته وي چې داسې کار وکړه د خور دې سره 3 جریبه ځمکه د هغه نوم بیا ورکړه نو په ګډېدو جومات ته راځه. نو د خور ځمکه نه ورکو د خور حق نه ورکو او جومات کې تپوس کو په خی خپره داخل شم او که نه په ګس خپره داخل شم. دا لوی ظلم دی. د دې نه چې دې څومره منافع دي دا ټول حرام استعمال دي. د دې چې د دې بچو څومره تربیت کېږي دا ټول حرام دي. حرامي په یو قسم نه دی یوازې دا حرامي نه دي چې سړی بدکاري وکړي هغې نه بچې پیدا شي حرامي دا هم حرامي دي چې په حرام مال د تربیت وشي. نو هغه ستا د خور حصه ده ته د هغې نه منافع والی اخوري او قبضه پرې کوي. زما یو ملګری دی استاذ دی نو هغه څه خبره راته کوله ما ته ویې خویندو راګیر کړي مې سره نه غواړي نو ما ته ویې استاد صاحب ورکوه لکه ما ته ویې لکه رحمت علي وي داسې کار دی وی په دې خور مې سود کېږي خو چې دا پردی سړی د خپل پلار په جیداد کې وویني که نه وي دا سړی نشي برداشت کولی لکه دا اوښې زما په جیداد کې ګرځي په ده راباندې اور بلیږي نو دا پردی نه دی که نه دا چې وله خور ورکړی دا پردی دی دا اوس تا اوښې دی که نو دا د پښتنو غلط رواج دی او دا سخته ګناه ده. لکه دې مونځ کوي د مونځ نه قبلېږي دې دعا کوي ځکه خېټه کې حرام پراته دي. دا چې پلار څنګه مړ شو په 3 ورځ به چې کوم دی وراثت به کوي دا څنګه چې ته د دې پلار زوی څنګه چې ته د دې مور زوی دقه شان ستا دا خور چې دا ستا د پلار لور ده او الله ولې حصه ورکړې. یو مولي صاحب هغه وایي موږ الله منو خو د الله نه منو. نو دا ډېر لوی ظلم دی په پښتنو کې خویندو له حصې نه ورکړي او په نور څه پکې غیرت راوچتېږي پښتنو کې په نور څه پکې غیرت راوچتېږي او د غیرت په نامه باندې مرګونه کوي خو په دې په یو پښتون کې غیرت راوچت نه شو چې دې د خور سره څنګ په څنګ په عدالت کې ولاړ یو طرف ته خور ولاړې د جج مخې ته یو طرف ته د دې ولاړ په دې کې غیرت نه راوچتېږي. یاره که ته ستا خور تور سر عدالت ته ستا د وجې لړه ستا د وجې د هغې د وکیل سره خبرې وکړي ستا د وجې د هغې مخ چې کوم د جج ولیدو نو په دې باندې دا کې ولې غیرت نه راوچتېږي. دا ډېر لوی ظلم دی د خویندو سره او دا به الله تپوس کوي په ورځ د قیامت او دا حق تا ته خور داسې هم نشي ماف کولی چې ته ورته خورې ما ته دې بخلې هغه ما بخل نه دا ځمکه ورته جدا که پټواري راوله جدا یې کوه ته نو که د هغې نه پس دې خور تاله درکړه نو ټیک شه دا ستا ځمکه خو ته ورته جدا کړې نه ده ته ورته خورې ما ته ګوته ولګوه نو هغه به څه وي که تا ته ګوته نه لګي نو بیا چې د پلار مړ شي نو د پلار مخ په رانه نیني چې مور د مړه شوي د مور مخ په رانه بیا نیني نو د هغې غریبې د خپلې مور او د خپل پلار دیدن بیا بند دی په مړونو یې وطن بیا مخ نه ښه د څه د وجې نه د ځمکې د وجې نو دا ډېر لوی ظلم دی او الله پاک جل شانهو د دې نه زموږ دا ټول پښتانه نه ټول مسلمانان وساتي او دا چې تر کومې پورې دا سلسله را روانه دی حرام خوري او حرام څکي نه مونځ قبلېږي نه تلاوت قبلېږي نه ذکر قبلېږي او ړومبي صاحب ته بیا زور کوي. نو دقه شان دی به د جاهلیت په زمانه کې هغوی به د ښځو حصه نه ورکوله خو بالغه به وه که نابالغه به او چې کوم نابالغه ماشومان به بلوغ ته به لا نه ورسېدلې نو د هغې حصه به هم نه ورکولې دوی په کې هم نه دي شمار صرف په وراثت کې به هغه چاته حصه میلاوېده چې هغه به د جنګېدو قابل و دشمن سره به جنګېدل شو یعنې بالغ به د بالغو نارینهو حصه به هغوی ورکوله. په دې باندې الله پاک جل شانهو د آیتونه نازله کړل چې کو ښځه ده کو سړی دی کو وړوکی دی او کو لوی دی او کو مور یې مړه شوه پلار یې مړ شو نور رشتهداران یې مړه شو او دې د حصې حقدار دی نو ده ته به حصه ورکولی کېږي دې به د حصې نه محروم وي. نو دا آیتونه الله پاک جل شانهو نازل کړل چې للرجال د سړو دپاره نصیب حصه ده مما د هغې نه ترک الوالدان چې پرېښودلي وي د مور او پلار یې مړ شو نو څنګه حق چې د ورور ته میلاویږي نو دقه شان چې کومه حصه د خور مقرر د هغې ته هم میلاویږي. کو مور یې مړه شوه د مور په حصه کې چې څنګه
حصہ د بچی ملاویږي نو دک شان به د خور چې کوم دی ملاویږي. خو فرق دا دی چې دوه خويندې په یو ورور حساب دي، مثل حظ الانثيين، یعنی د دوه خويندو حصہ دا به یو ورور ته ورکول کیږي او دوه خويندې به د یو ورور حصہ اخلي. فرق صرف دونه نو چې کوم حصہ د خور مقرره ده به ملاویږي. والاقربون او دغه رنګ کو نور خپلوان مړ شنو به خزو ته ملاویږي به سړو ته ملاویږي به لویو ته ملاویږي به وړو ته ملاویږي کوم د حصے حقدار دي. وللنساء او د خزو لپاره نصیب حصہ د مما د هغه نه ترک الوالدان چې پریخي وي مور او پلار، والاقربون او نور رشتہ داران، نور رشتہ دارانو پریخي وي او کوم مور او پلار پریخي، یعنی کوم مور او پلار وفات شي وي یا نور یو رشتہ دارانو کې یو رشتہ دار وفات شي وي خو چې دا د حصے حقدار ده نو دا خزه د به حصہ اخلي دله به حصہ ورکړي او کو دا سړی د بول ورکړي، کوم بالغ د بول ورکړي او نه بالغ دی بول ورکړي. مما د هغه نه قل منه، مما د هغه نه قل کو کم وي منه د هغه نه او کثر یا زیات وي د هغه نه، کو کم یې سی وي او کو زیات وي سورې مقرر کړي د شریعت اکی سبوت ملاوي. نصیبا حصہ مفروضا مقرر شوی، مما د هغه نه قل کم وي منه د هغه نه او کثر یا زیات وي، نصیبا حصہ مفروضا مقرر کړی شوی دي، یعنی حصے د دې لپاره مقرر کړی شوی دي. او رستو آیاتونو کې بیا د دې حصے روان دي چې زوی به سوره اخلي، لور به سوره اخلي او دغه رنګ ورواره به څومره اخلي، څومره رشتہ داران چې دي او چا چې کوم دي حصے مقرر دي قرآن مجید کې، نو هغه رستو را روان دي. ولا تؤتوا السفهاء او تاسو مور کوي بیوقوفانو ته کمکلانو ته اموالکم خپل مالونه التي هغه مالونه جعل الله چې ګرځولي دي الله لکم ستاسو د پاره قیاما د قیام، سبب د قیام، سبب د گزارې، ورزقوهم تاسو رزق ورکوي دوی ته، خوراک سکاک ورکوي دوی ته، فیها د یتیمانانو د مالنا، وکسوهم او کپڑے ور اغوندوي دوی ته، وقولوا او ویلهم دوی ته قولا معروفا خپل خبره، وبتلوا الیتاما او ازمیخ کوي په یتیمانانو باندې، وبتلوا الیتاما او امتحان اخلي د یتیمانانو، حتی تر دې پورې اذا بلغوا النکاح هر کله چې ورسیږي وخت نکاح ته، ټیم د نکاح ته، فإن آنستم بیا کو چری معلوم شي تاسو ته منهم د هغوی نه رشدن اخیارتیا سو اخیارتیا ته معلوم شي نفدفعوا پس تاسو حواله کړئ الیهم هغوی ته اموالهم د هغوی مالونه، ولا تأکلوها او تاسو مخره هغه اسرافا په بذل خرچه سره، وبدارن او په تلوار سره، ان یکبروا د دې ویرې نه چې دی غټ شي بیا برانه حصہ غواړي، ومن کان او هغه څوک چې وي غنیا مالدار فلیستعفف پکار د چې ځان وساتي، ومن کان او هغه څوک چې وي فقیرا فقیر غریب فلیأکل پکار د چې واخلي بالمعروف د دستور مطابق، فاذا دفعتم بیا هر کله چې تاسو حواله کوي الیهم دوی ته اموالهم د دې مالونه، فاشهدوا تاسو گواهان جوړ کړئ علیهم په هغوی باندې، وکفا بالله او کافی دی الله پاک حسیبا حساب اغستونکي، للرجال د سړو د پاره دی نصیب حصہ مما د هغه نه ترک الوالدان چې پرې خودلی وي مور او پلار، والاقربون او خپل خپلوانو، وللنساء او د ښځو د پاره دی نصیب حصہ مما د هغې نه ترک الوالدان چې پریښي وي مور او پلار، والاقربون او نور رشته دارانو، مما د هغې نه قل کو لږ وي منه د هغې نه او کثر یا زیاته وي، نصیبا حصہ مفروضا مقرر کړل شوې ده. ولا تؤتوا السفهاء او تاسو مو ورکوي کمکلانو ته اموالکم خپل مالونه التي هغه مالونه جعل الله چې ګرځولي دي الله لکم ستاسو دپاره قیاما د سبب د گزران، سبب د قیام، ورزقوهم تاسو رزق ورکوي دوی ته، فیها د دوی د مالونو نه، وکسوهم او کپڑے ور اغوندوي دوی ته، وقولوا او ویلهم دوی ته قولا معروفا ښکلې خبره، وبتلوا الیتاما او ازمیخ کوي په یتیمانانو باندې، وبتلوا الیتاما او امتحان اخلی د یتیمانانو، حتی تر دې پورې اذا بلغوا النکاح هر کله چې ورسیږي دوی وخت نکاح ته، فإن آنستم بیا کو چېرې
تاسو ته معلومه شي منهم د دوی نه رشدن سه اخیاتیا فدفعوا پس تاسو اواله کوي الیهم دوی ته اموالهم د دوی مالونه ولا تاکلوها تاسو مخره هغه اسرافا په بزون خرچه سره وبدارا نو په تلوار سره ايکبروا د دې ویری نه چې دوی غټ شي بیا برانه اساخلی ومن کان وهاسوک چې وی غنیا مالدار فلیستعفف پکار د ځان اوسادي د ماشومان یتیمانانو د حسینا ومن کان وهاسوک چې وی فقیرا غریب فلیاکل پکار د شي اخری بالمعروف د دستور مطابق د یتیمانانو د مالنا فاذا دفعتم بیا هر کله چې تاسو حواله کوي الیهم د یتیمانانو دا اموالهم د دې مالونه فاشهدوا تاسو گواهان جوړ کړئ علیهم په هغوی باندې وکفا او کافی دی بالله الله پاک حسیبا حساب غستونګي للرجال سړو د بار نصیب حسد مما د هغنا ترکل والدانی چې پریخوي والدینو یعنی مور او پلار والاقربون او خپلوانو وللنساء او د خزو د بار هم او د خزو د بار نصیب هم اسدا مما د هغنا ترکل والدانی چې پریخودلی وی والدانو یعنی مور او پلار والاقربون او خپلوانو مما د هغنا قل کموي منه د هغنا او کثرا یا زیاتوي نصیبا حسا مفروضا مقرر کړی شوی دی نصیبا حسي مقرر کړی شوی دی کله کو ډیر خو دې ته ملایي الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم إله العالمين زمون راضي شي دوی واره ټول ګناهونه معاف کی الله دا درس خالص زمون د خپل رضا او ګرځي الله دا درس په خپل دربار الهي قبول کی الله دا څومره ملګری چې راغلي دي سره زمون ټول قبول کی اله العالمین څومره ګناهونه زمون نشوي دي الله په ټول ګناهونه مخ پیمان یو زمون ټول ګناهونه معاف کی الله دې کې څومره حاجتمند دي ټول حاجتونه پورا کی زړونو کې څه قسمه بیمار دغه دي دا حاجتونه دي اله العالمین د خپل غیب خزانونه پورا کی جایز چې څومره هرمانونه دي اله العالمین د خپل غیب خزانونه پورا کی الله دې کې بیماران ناس دي اله العالمین هغه ته شفای کامله عاجله مستمره ورکي الله دې خپل کلام د برکت او شفای کامله عاجله مستمره ورکي الله دې منګي او بیدارو کی اله العالمین څومره قرضدار دي الله پاک دغه قرضونه د خپل غیب خزانونه ادا کی څومره پریشانه حال دي الله پریشانه ختم کی څومره نه حق بندیوان د بند آزاد کی څومره خلکو اولاد نشته صالح اولاد وته ورکی چاته د اولاد ورکل د الله نیکان او صالحان ورته لویر کی اله العالمین موږ دعا د خطو چل ناراضي رسول الله مبارک تخپل امت ته خیر د لپاره کوم دعاګانې غوښتې موږ غواړو موږ دراکي الله څومره د کوم شرور نه امان غوښتې دی الله موږ غواړو موږ دراکي الله زموږ مال جان وخت تانو تاسیرونو هسپتالونو جیلونو مقدمو کې سرونه بچ کی الله د خپل دین د غلبې د پای استعمال کی دنیا آخرت کې د کامیابو د خوشحالو د عزتونو ژوند راکي الله دنیا آخرت د بی عزتۍ د بی فردګۍ د شرم د بی حید ژوند نه بچ اوساتي خاتمه بالخير وبالایمان کی په وخت ځن قدر مدزل په صدق سره په جبدا کلمه چالو کی لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد